لہذا زاغت دعوت ورکوم چی سنیٹر سیب تا آوی سر آغلی من مانا آوی تحر کلی ہوئی الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم زا شکریہ دا کون دا سنیٹر حل الرحمن سیب او دا ٹولو من منو او دا کلی نر آغلی کشران مشران دے ٹولو تا حر کلی ویم چیزما دی مجری ترالو او دا سنیٹر حل الرحمن استقبال وکو ویته شکریا ادا کړل والسلام اغاز ټول غواړم نو په دې سیاسي پروګرام کې چې کوم سره شمولیتي پروګرام هم دی چې کوم کسانو موږ سره د مختلفو پاټو نه هغه شرکت کړی دی مختلف خاندانونه زه د سنیټر صاحب پر وړاندې د هغې ذکر کول غواړم او انشاءالله تعالی ولازي چې دغې نه ډېر څه موږ سره جوړېږي او انشاءالله دا به یو مضبوط سیاسي اتحاد موږ سره په دې باندې جوړېږي او لهذا کومو خلکو چې موږ سره په دې پروګرام کې شمولیت کړی د کاروان رحمان ګروپ سره په هغې کې موږ سره د ټول ناول د ملک رحمتي بابا چې کوم نصیب دی او د هغې خاندان دی په هغې کې تقریبا 30 افراد د هغې چې کوم مټ دی هغې د کاروان رحمان سره په دې کې شمولیت کړی دی همدغه شانتې دویم چې کوم دی د ملک حاجی نادر مرحوم چې کومه کورنۍ ده ملک نویدر او د هغې چې څومره خاندان دی تقریبا په هغې کې شپږدېرش نه زیات افراد هغې موږ سره په کاروان رحمان کې شرکت کړی دی همدغه شانتې د هغې سره سره شنوال استاد چې زموږ د کلي امام هم دی او مشر دی هغې د خپل ټول خاندان چې هغه نه مخکې نه په کاروان رحمان سره خو لیکن د هغې چې څومره خاندان دی هغې سره تقریبا د 15-16 افرادو هغې په کاروان رحمان کې شرکت باقاعده اعلان وکړو همدغه شان دی حاجي رسول الله خان د هغې څومره خاندان دی تقریبا 15 کسان افراد هغې په کاروان رحمان کې موږ سره شرکت وکړو همدغه شان دی حاجي جاوید ولدی لباس خان صاحب هغې موږ سره په کاروان رحمان کې شرکت وکړو د هغې تقریبا موږ سره 17 افراد هغې تعداد دی د هغې سره سره تر پیټنیایي سابقه کارکنان جناب مجید علی خان او نور محمد صاحب هغې موږ سره په دې کې کاروان رحمان کې شرکت وکړو تقریبا چې د هغې موږ سره ټوټل افراد چې کوم دی هغه 16 کسان دي همدغه شان دی می عبدالرحمن او د هغې څومره خاندان دی په هغې کې تقریبا 21-22 افراد چې کوم دی هغې موږ سره په کاروان رحمان کې شرکت وکړو او د هغې سره سره ګلزاده امینتاج د هغې خاندان چې کوم دی تقریبا 6-7 کسه دي هغې موږ سره په کاروان رحمان کې شرکت وکړو د هغې سره سره مې وسیع دی چې د هغې جمله خاندان چې کوم دی هغې موږ سره په کاروان رحمان کې شرکت وکړو همدغه شان دی وزهان حاجي صاحب هغې هم موږ سره په دغه کاروان رحمان کې شرکت وکړو یو شاعر فرمایي و چې قطره قطره راجمع شي دریاب شي چې قطره قطره راجمع شي دریاب شي چې قامونه منظم شي انقلاب شي نو انشاءالله تعالی العزیز موږ سره دا لږ لږ کسان چې کوم دی هغه راجمع کېږي د دې یو مضبوط سیاسي قوت جوړېږي او دا سنیټر صاحب دپاره ډېر د خوشحالۍ او ډېر د یو ښه مقام دی چې دغه شانتې په ټول اتفاق سره ټول کلی هغه راجمع شي او هغې یو مشر ځان له غټه کړي او له هغه پسې شاته تګ کوي نو انشاءالله تعالی العزیز همدغه شانتې چې څه مسله وي که د امن وي همدغه شانتې موږ په اسمبلۍ کې زموږ اواز هغه به اوچتوي نو لهذا چې موږ کله منظم وي نو موږ انقلاب هغه راوستلی شو او انشاءالله تعالی العزیز موږ سنیټر صاحب نن دغه امید کوو چې هغې به موږ لپاره ځای کې اواز اوچتوي او انشاءالله زموږ اواز هغه به مخکې رسوي محترم عزتمندو زه دعوت ورکوم کوم استاد محترم جناب شنواز صاحب ته چې دې کلي پیش امام هم دی چې هغوی راشي د خپلو زرینو هدایتو اظهار وکړي جناب شنواز صاحب